بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم ښه راغلاست. په نننۍ کلاس کې موږ تاسو د پایتون فنکشنز بحث ورځو. فنکشنز څه ته وایي، کوم وخت کې موږ استفاده کوو او ولې موږ استفاده کوو. لومړی د فنکشن تعریف ته راسو. فنکشن خپله د کوډ یو بلاک دی، یعنی د کوډونو یو بلاک دی فنکشن، چې دا یو مشخص وظیفه سرته رسوي. یعنی موږ تاسو کولی شو چې د یو مشخصې وظیفې سرته رسولو لپاره یو مشخص کوډ وکړو. نو دغه کوډ موږ تاسو په فنکشن کې کولی شو، چې بیا هر وخت موږ کولی شو که هر ځای موږ ته دا کوډ ضرورت وي نو موږ دغه فنکشن ته کال کولی شو او دې فنکشن ته اکسس درلودلی شو. یوه ګټه یې دا ده چې موږ تاسو کوډ ریزیبل کوي. ریزیبل مطلب دا نه چې موږ تاسو خپل کوډ بیا بیا استفاده کولی شو. فنکشن خپله موږ تاسو وایي چې د کوډو مجموعه ده، چې هر ځای موږ تاسو کوډ پکار سي یا فنکشن دغه برخه کوډ پکار سي، نو موږ تاسو داسې نه کوو چې دوباره دغه کوډ د سره ولیکو، بلکې موږ تاسو د فنکشن ته کال کوو او دغه کوډ استفاده کوو. مثال که موږ تاسو غواړو موږ تاسو په پروګرام کې موږ تاسو لپاره د جمع اپریشن لپاره یو عملیه پکار راشي، نو موږ تاسو داسې نه کوو چې د هر ځلې د دغه اپریشن د اجرا کولو لپاره نوی کوډ نوشته کوو، چې دا موږ تاسو یو د کوډ برخه غټوي، بل د پروګرام سایز غټیږي، یعنی په میموري کې زیات سایز نیسي، سپیډ هم کمیږي. نو موږ تاسو د دغه لپاره فنکشنونه استفاده کوو، چې فنکشن خپله د یو برخه کوډ دی چې دا یو سپیسیفیک یا یو معلومه وظیفه سرته رسوي. کله که موږ تاسو غواړو د فنکشن ته اکسس پیدا کړو، موږ تاسو د فنکشن کالوو، یعنی دې ته کال کوو، چې هغه په مختلف پروګرامینګ لنګویجو کې مختلف ساینټکس لري او په مختلف ډول موږ کال ورته کولی شو، په مختلف ډول فنکشن ډیفاین کولی شو. که چیرې موږ تاسو غواړو د فنکشن ته ډیټا پاس کړو، یعنی موږ تاسو غواړو د فنکشن ته ډیټا ور پاس کړو، نو دې ته ارګومنټس وایي یا پارامیټر وایي. خپله چې دا فنکشن ته موږ تاسو ډیټا پاس او پارامیټر یا ارګومنټس وایي. او فنکشن کولی شي چې موږ تاسو ته خپله یو ریزلټ ریټرن کړي یا نه کړي ریټرن، چې دا د فنکشن په ډول یا په نوي پورې فرق لري. که موږ تاسو که چیرې موږ تاسو په جاوا کې وګورو، په جاوا کې موږ تاسو هغه اکسس موډیفایرز استعمالوو، د پبلیک، پرایویټ یا ابسټراکټ فنکشنونه لرو. په جاوا کې موږ تاسو کولی شو پبلیکس، واید یا انټیجر یا سټرینګ بیا د فنکشن ورکولی شو، بیا هغه قوسونه یا پرنتیسس خلاصوو، د فنکشن بیا له هغه وروسته د فنکشن باډي خلاصوو. چې دا په جاوا کې و، نو موږ په پایتن کې یوازې د ډیپ کیورډ په واسطه کولی شو چې د ډیپ کیورډ استفاده کوو، بیا د فنکشن نوم استفاده کوو او وروسته پرنتیسس خلاص کوو او کولن نوشته کوو، بیا انډنټیشن وکاروو. که چیرې موږ تاسو راسو، a function is a block of code which only runs when it is called. خپله د فنکشن د په ساده ډول دا د کوډ یو بلاک دی او هغه وخت دا رن کېږي چې کوم وخت موږ دا کال کړو. موږ کولی شو فنکشن ته ډیټا پاس کړو، چې دغه ته پارامیټر وایي، ارګومنټس وایي. فنکشن کین ریټرن ډیټا از ا ریزلټ. کېدای شي فنکشن موږ تاسو ته ډیټا ریټرن کړي د یو ریزلټ په شکل سره. Creating a function in Python, a function is defined using the deep keyword. موږ تاسو د فنکشن ډیفینیشن لپاره په پایتون کې د ډیپ کیورډ لرو، چې دا خپله ډیفینیشن په نامه دی. بیا وروسته له هغه د فنکشن نوم اختیاروو، د هغه وروسته پرنتیسس خلاصوو او بیا کولن دی، چې دا د فنکشن ډیفینیشن شو. او دغه د فنکشن باډیز شو، چې موږ تاسو په پایتون کې د کوډ ریډیبلیټي لپاره یا د چې سم وویل شي واضح موږ تاسو ایډنټیشن کاروو. که چیرې زه دا پروګرام رن کړم ماته کومه نتیجه په لاس نه راکوي، ځکه دا فنکشن ته ما کال نه دی کړی اصلا کې، نو ځکه دا نه کېږي، یوازې دا د فنکشن ډیفینیشن شو. کولی شو موږ د فنکشن په ډیفینیشن کې هم پاس سټیټمنټ کار کوو چې موږ ته هېڅ ریزلټ پرنټ نه کړي. Calling a function, to call a function use the function name followed by parentheses. کوم چې موږ غواړو خپل فنکشن کال کوو، موږ تاسو د فنکشن نوم استفاده کوو او هغه به پرنتیسز لري، یعنی پرنتیسز په فالو کوي. که چیرې زه دا فنکشن رن کړم دا ماته رن کېږي result hello from a function. که وګورو دا فنکشن ده، دا یوازې یو سټیټمنټ موږ ته پرنټ کوي او دا فنکشن چې موږ کالوو د فنکشن نوم لیکو او بیا پرنتیسز یعنی دا قوسونه موږ تاسو نوشته کوو، چې دا خپله موږ تاسو ته د فنکشن کالینګ سو، یعنی موږ تاسو فنکشن په دې ډول په پایتون کې کال کولی شو. arguments اصلا انفارمیشن، کوم معلومات یا انفارمیشن چې موږ تاسو د فنکشن ته ورکوو هغه ته arguments وایي یا پارامیټر وایي. Information can be passed into function is
arguments کم معلومات یا کم ډیټا ټایپونه یا کم معلومات چې موږ تاسو فنکشن ته پاسو دا خپل arguments په نامه یادېږي. Arguments are specified after the function name. Arguments د function له نوم څخه وروسته موږ تاسو مشخص کولای شو inside the parentheses. کله چې موږ تاسو یو function define کړو وګورئ دلته دا function ما define کړی ده نو د function د definition یا د نوم څخه وروسته موږ تاسو کولای شو دته argument مشخص کو او هر argument چې موږ غواړو function ته پاس کو هغه په دغه parentheses په ماینس کې موږ تاسو لیکلای شو. Many arguments as you want just separate them with a comma. کېدای شي موږ فنکشن ته دوه arguments پاس کو 3 arguments پاس کو یو arguments پاس کو نو که موږ غواړو فنکشن ته ډېر arguments پاس کو یوازې صرف او صرف موږ د comma په واسطه سره چلا کولی شو. The following example has a function with one arguments. A first name f name مطلب دغه فنکشن که موږ تاسو وګورو دا یو arguments لري چې موږ تاسو ورته پاس کړی دی. When the function is called we pass along a first name which is used inside the function to print the full name. موږ تاسو دغه فنکشن ته یو first name پاسو او فنکشن موږ تاسو ته دغه فنکشن خپل full name هم موږ ته پاسوي. که چیرې موږ تاسو دا فنکشن نه کو دته موږ تاسو first name پاسو او full name په فنکشن کې دننه ډیکلیئر شوی دی یا واضح شوی دی چې که چیرې زه دا رنګ کوم نو دغه first name پر ځای به ایمال دانش محب دا راشي. که چیرې موږ تاسو وګورو ایمال دانش محب هغه لاست نیم دی فنکشن خپل ډیفاین کړی دی چې دا د فنکشن کالینګ دی. کوم وخت چې موږ تاسو یو فنکشن معلومات غواړو نو موږ تاسو کولای شو چې کوم وخت فنکشن نوم ولیکو او هغه په وروسته په قوسونو ورسره ولیکو یا د قوسونو د دغه نامه سره یو ځای لیکو نو هر معلومات چې موږ غواړو د فنکشن ته پاس کړو هغه د قوسونو په منځ کې لیکو. که هغه دوه درې ډوله معلومات وي نو موږ صرف یې موږ تاسو د کامې په واسطه جلا کولی شو. اوس راځو په د arguments او parameter ترمنځ توپیر. که چیرې موږ تاسو د جنرال ویوز له نظره یا په عمومي توګه ورته وګورو دا دواړه یو شی دي. parameters or arguments دواړه یو شی دي. خو که چیرې موږ تاسو د function دې ته ورته وګورو دا لږ څه توپیر کوي. وایي the terms parameters and arguments can be used for the same things. دغه دوه ټرمونه arguments او parameters موږ تاسو کولی شو چې د یو شي لپاره استفاده کړو. information that are passed into function یعنی دغه arguments او parameters هغه څه یا هغه معلومات چې موږ تاسو فنکشن ته پاس کوو دې دواړو ته ویل کېږي. خو که چیرې راسو from a functions perspective که چیرې موږ دې ته د فنکشن له دیده وګورو یا له نظره وګورو دا بیا فرق کوي. A parameter is the variable listed inside the parentheses in the function definition. پارامتر خپل موږ تاسو هغه شی ته وایو د فنکشن له نظره چې دا خپل د فنکشن په پرنتیسیس کې موږ تاسو هغه وریبلونه چې د فنکشن په پرنتیسیس کې لیکل شوي دي ته پارامتر ویلی شو. او an argument is the value that is sent to the function when it is called. بیا د کالینګ په وخت چې کوم وخت موږ تاسو یو فنکشن کال کوو هغه ته معلومات استوو هغه ته arguments وایي. مطلب زه یو فنکشن ډیفاین زما یو فنکشن د زه my function دا زما یو فنکشن د زه غواړم دا فنکشن ته پارامتر ولري. نو دلته چې کوم وخت موږ د فنکشن ډیفینیشن کوو او د دې په قوسونو کې کوم واریبلونه چې موږ تاسو ډیکلیئر کوو دغه د پارامتر په نامه سره یادېږي. مثال نیم دا یو پارامتر شو د دې فنکشن چې بل پارامتر شو او بل کلاس بل پارامتر شو د دغه فنکشن چې دا درې پارامترز لري زموږ تاسو فنکشن. کوم وخت چې موږ تاسو غواړو دا فنکشن کریټ کوو نو موږ تاسو ته print name print also age class دغه فنکشن ساده فنکشن ده چې ما کړ غواړو دغه فنکشن کال کو. کوم وخت چې موږ تاسو دا فنکشن ته کال کوو نو د کالینګ په وخت چې موږ تاسو د فنکشن ته کوم معلومات ورستو دغه معلومات ته arguments وایي. my parenthesis خلاصو کوم معلومات چې اوس دغه فنکشن ته زه استوم دغه معلومات ته arguments وایي. مثال زه غواړم نوم ورواستوم بیا هم age غواړي دا فنکشن age او بیا هم زما کلاس غواړي
که چیرې موږ تاسې وګورو د فنکشن له نظره زموږ تاسې د عمومي ایډیا له نظره ارګومنټس او پارامتر کوم فرق نه لري هغه معلومات چې موږ تاسې فنکشن ته استوو دغه ته ارګومنټس او پارامتر وایي خو د فنکشن له نظره دا یو څه فرق کوي پارامتر هغه وریبلونه چې موږ تاسې د فنکشن د ډیکلیریشن په وخت کې د فنکشن په پرنتیسس کې ډیکلیر کوو دغه ته پارامتر وایي لکه مای فنکشن name age class دا پارامترز وو او کوم چې د کالینګ په وخت کې موږ کومه ډیټا ورستوو یا معلومات ورستوو د فنکشن ته دغه ته ارګومنټس وایي دا زما ارګومنټس وو او دا زما پارامترز وو چې دغه د دوی ترمنځ هغه فرق وو که وګورو دانش درویش سیکنډ چې دا د که وګورو دلته د کالینګ په وخت کې دغه ډیټا یا معلومات موږ د فنکشن ته استولي دي دغه ته ارګومنټس وایي او دلته که وګورو فنکشن کوم پارامترز غواړي دغه ته پارامترز وایي نمبر اف ارګومنټس موږ تاسې کولی شو یو فنکشن ته مختلف ارګومنټس ورواستو یعنی یو ارګومنټس دوه ارګومنټس درې ارګومنټس څلور ارګومنټس پنځه ارګومنټس کولی شو چې موږ تاسې یو فنکشن ته واستو by default a function must be called with the correct number of arguments په ډیفالټ شکل فنکشن باید د خپل ارګومنټس یا د پارامترونو د نمبر مطابق باید کال سي ځکه چې بیا موږ ته ایرر نه راکوي یعنې که کوم فنکشن پارامتر ونه لري باید هغې ته موږ ارګومنټس ور وانستوو که کوم فنکشن دوه پارامتر ولري باید دوه ارګومنټس ور پاس کړو که کوم فنکشن یو ارګومنټس ولري باید یو پارامتر ولري باید یو ارګومنټس ور پاس کړو meaning that if your function accepted two arguments you have to call the function with two arguments مثال دی راخیستې که چیرې یو فنکشن دوه پارامتر ولري نو موږ تاسې کولی شو چې دې فنکشن ته د کالینګ په وخت کې دوه ارګومنټس پاس کړو not more and not less نو څه کولی چې اضافه یا کښته ارګومنټس ور پاس کړو دې فنکشن ته که چیرې موږ تاسې راسو دا فنکشن دوه پارامترز لري لاست نیم او فرست نیم نو د ارګومنټس په وخت کې هم دوه ارګومنټس پاس کړي دي چې لاست نیم او فرست نیم موږ پاس کړي دي indentation errors که وګورو دانش کاکړ موږ ته پرنټ شو چې دا دلته انډنټیشن ایررز وو یعنې زموږ داسې ایډنټیشن صحیح نه وو ون سپیس دلته موږ اخیستی وو په دغه ملټیپل کمنټس کې نو ځکه ایرر ورکوي نو که وګورو دلته فنکشن دوه پارامترز غواړي لري موږ تاسې دوه ارګومنټس ورپاس کړي دي که چیرې راسم زه دا فنکشن بیا هم کال کم دوباره او دا ځلې یو ارګومنټس ورپاس کړم نو راکې که چیرې زه دا پروګرام ران کړم دانش کاکړ لومړی کالینګ په کامیابي سره سرته ورسېد دوهم my function دانش my function missing one require positional arguments last name وایي دغه my function ته په دوم کال کې موږ تاسې یو ارګومنټس چې دی هغه مس کړی دی چې د لاست نیم لپاره دی نو دا زموږ تاسې فنکشن ارګومنټس وو چې څو نمبر اف ارګومنټس لري موږ تاسې کولی شو دې فنکشن ته دوه ارګومنټس درې ارګومنټس څومره چې زموږ تاسې فنکشن پارامترز ولري باید هغومره ارګومنټس ورته پاس کړو که چیرې لږ یا زیات ارګومنټس ورته پاس کړو په دواړو حالاتونو کې موږ تاسې ته ایرر راکړي دلته ما لږ ارګومنټس ورته پاس کړي دي که چیرې زه دغه ارګومنټس اضافه کړم دغه فنکشن ایرر راکوي که وګورو دا ځلې که وګورو مای فنکشن یعنې په دیارلسم لاین کې که دلته وګورو مای فنکشن درویشت که وګورو دا یو ارګومنټ حساب مای فنکشن takes two positional argument but three were given وایي دغه مای فنکشن چې د ټایپ ایرر راغلی دی وایي دا دوه ارګومنټس غواړي خو موږ تاسې درې ورکړي دي نو ځکه دلته یو ایرر رامنځته شوی دی بل د ارګز ارګومنټس دی ارګز مطلب څه شی دی نو موږ تاسې وایي arbitrary arguments ورته تاسې وایو پایتان کې یو بل خصوصیت چې arbitrary arguments موږ تاسې لرو if you do not know how many arguments that will be passed into your function add asterisk before the parameter name and the function definition وایي که چیرې موږ تاسې په دې نه پوهېږو چې دا موږ تاسې فنکشن څو ارګومنټس غواړي نو موږ تاسې باید د دغه فنکشن لپاره د سټیریک کلمه وکاروو په پارامتر د پارامتر مخته موږ تاسې باید د سټیریک کلمه وکاروو مثال زه راځم دلته یو فنکشن ډیفینیشن کوم my
ما فنکشن ما ډیکلیئر کړه موږ تاسې د سټیریک کلمه کاروو او بیا ARG دا یو ارګومنټس دی چې ما د فنکشن ته پاس کوي. زه نه پوهېږم چې دا فنکشن څو ارګومنټس غواړي، 2 ارګومنټس غواړي، 3 ارګومنټس غواړي، 4 ارګومنټس غواړي، 5 ارګومنټس غواړي، 6 ارګومنټس غواړي. نو په دغه حالت کې که موږ تاسې ته کوم معلومات نه وي نو موږ تاسې بیا دا سټیریک ارګس یا د ارګومنټس نوم استفاده کوو. دا که ارګس ARG ما ورکړی یعنې ارګومنټس که هر نوم موږ ورکړو. اوس پرنټ چیرې زه اوس راسم دغه فنکشن کال کوم زما فنکشن خامخا یو ارګومنټس غواړي. که چیرې زه اوس دغه فنکشن رن کړم که وګورو نیم هیڅ پارامیټر موږ تاسې دې فنکشن ته نه دی پاس کړی نو موږ تاسې باید یو پارامیټر ورپاس کړو. چیرې زه اوس رن کړم که وګورو دانش یعنې موږ تاسې لپاره نیم چې دی هغه دا جسټ یعنې دغه موږ تاسې دغه ارګومنټس ته پاس کړي دا اربیټري ارګومنټس دی. یا که چیرې زه خپله دلته نیم ولیکم یا یو بل څه ولیکم که چیرې زه دا پروګرام هم رن کړم که وګورو دانش ارګومنټس هم پاس کړم نو دا فنکشن یې موږ تاسې ته قبلوي. مثال چیرې زه دا پروګرام رن کړم که وګورو نیم دانش افغان چې دا اوس موږ تاسې د فنکشن ارګومنټس دلته زه نه پوهېږم چې زما دغه فنکشن څو ارګومنټس غواړي. که چیرې زه دې ته 1 پاس کړم 2 پاس کړم 3 پاس کړم نو دغه زما فنکشن هیڅ ډول رامنځته کوي. نیم دانش افغان که وګورو دلته ډاټ باید کمه موږ استفاده کړو ډاټ ما استفاده کړی دی. که وګورو دانش افغان درویش چې دا اوس موږ ستاسې لپاره فنکشن یعنې موږ تاسې دی که کوم وخت موږ نه پوهېږو چې زموږ ستاسې فنکشن څو ارګومنټس لري یا غواړو چې زموږ ستاسې فنکشن هر څومره ارګومنټس قبول کړي نو موږ تاسې بیا دغه فنکشن څخه اربیټري ارګومنټس استفاده کوو یعنې موږ تاسې سټیریک د ارګومنټس څخه مخته کاروو. په پارامیټر کې موږ تاسې د ارګومنټ څخه مخته سټیریک کاروو چې دا و اربیټري ارګومنټس. بل موږ تاسې پر کیورډ ارګومنټس باندې خبرې کوو. که چیرې راسو کیورډ ارګومنټس یو کین آلسو سینډ ارګومنټس وذ د کی والیو سینټیکس. موږ تاسې کی والیو پیر سینټیکس چې موږ تاسې په ډکشنري کې درلودی نو موږ تاسې کولی شو چې یو فنکشن ته کیورډ ارګومنټس هم پاس کړو. This way the order of the argument does not matter. په دغه کې موږ تاسې د ارګومنټ هغه order مهم نه دی. که چیرې موږ تاسې راسو دلته وګورو پر یو فنکشن چې دا هغه 3 پارامیټر لري child 3 child 2 child 1. موږ تاسې غواړو child 3 پرنټ کړو. که موږ فنکشن ته کال کوو که وګورو child 1 مساوي که په ایمال پسې child 2 مساوي ته اساین که احمد child 3 ته اساین که جان. که چیرې زه دغه رن کړم که وګورو the youngest child is John. که چیرې زه دلته child 1 پرنټ کړم the youngest child is ایمان. دا کیورډ ارګومنټ دی ځکه دغه زموږ ستاسې لپاره کیورډونه دي اصلا چې موږ دې ته پاس کړل. دغه child 1 چې دی دا په ځان کې ایمان لري child 2 چې دی په ځان کې احمد لري او child 3 په ځان کې جان لري. او دلته مهم نه دی چې موږ تاسې د دوی هغه order وټاکو چې دې ته موږ تاسې وایي کیورډ ارګومنټس. arbitrary keyword arguments که چیرې موږ تاسې غواړو arbitrary keyword arguments استفاده کړو موږ تاسې باید د پارامیټر مخته ډبل سټیریک ولیکو. یوازې په arbitrary arguments یا کیورډونو کې یا په پارامیټر کې چې موږ تاسې arbitrary استفاده کوله arguments استفاده کوله هلته د پارامیټر مخته موږ تاسې یو سټیریک لګوئ خو په arbitrary keyword arguments موږ تاسې 2 سټیریک لګوو. چې موږ تاسې دلته وګورو مثال if you do not know how many keywords argument that will be passed into your function add 2 statements. که چیرې موږ دلته راسو دلته وایي که چیرې ته په دې نه پوهېږې چې ستا فنکشن ته موږ څومره arguments پاس کړو نو موږ تاسې د
پارامتر د مخ سټیریک لګو سنگل سټیریک لګو دلته موږ تاسو وایي کچیر موږ تاسو په دې نه پوهیږو چې څومره کیورډ ارګومنټس غواړي زموږ فنکشن باید دا ارګومنټس کیورډ ارګومنټس مخ ته موږ تاسو ډبل سټیریک لګو د پارامتر ماته کچیر وګړه ډیفینیشن مای فنکشن kids دا یو کیورډ ارګومنټ موږ ډبل سټیریک لګول دي اپ نیم محمد لاست نیم خوان kid last name وای لاست نیم موږ ته پرینټ کچیر راس موږ تاسو د فنکشن کو his last name is Afwan. چې دا اوس موږ تاسو keyword arguments arbitrary keyword arguments یعنی موږ تاسو په دې نه پوهیږو چې موږ تاسو function څومره parameters لري یا څومره keyword arguments لري موږ تاسو به دا غلطه لپاره ډبل سټیریک لګو لاغه ورسته موږ تاسو پر فنکشن کې یو بل موضوع چې هغه ډیفالت پارامتر والیو ده یعنی څنګه کولای شو چې موږ تاسو یو فنکشن یو پارامتر لري خو هغه موږ ډیفالت والیو یعنی که څوک بل کاس د فنکشن ته خپل والیو پاس نه کړي د ډیفالت والیو باید څه شي the following example shows how to use the default parameter value څنګه کولای شو if we call a function without arguments it's use the default value کچېرې موږ تاسو یو فنکشن ته له arguments بغیر کال وکړو نو دغه فنکشن باید یو default value ولري د ځان لپاره کچېرې موږ دلته راسو definition یعنې د فنکشن definition کوم my function country د دې پارامتر دی او دغه پارامتر لپاره default value افغانستان دی کچېرې یو څوک دغه فنکشن کال کوي او دې ته کوم پارامتر نه پاسوي یا ارګومنټس نه پاسوي نو موږ د دغه لپاره یو ډیفالت والیو لرو یعنی کچېرې یو څوک وایي مثال یو څوک داسې فنکشن ته کال کوي چې هغه د هیوادونو نومونه لکه دلته چې ما ذکر کړی کچېرې کوم کس خپل هیواد مشخص نه کړي موږ ته نو د هغه لپاره موږ ډیفالت افغانستان انتخاب کوو I am from country چیرې زه دا پروګرام رانکم اوله جمله I am from Sweden ځکه موږ دلته سویډن انتخاب کړ I am from India ځکه دلته موږ تاسو انډیا انتخاب په دریم قدم کې my function موږ تاسو هیڅ ارګومنټ پاس کړی نه نو دغه ډیفالت پارامتر ارګومنټ چې دی افغانستان دی نو په دریم قدم کې موږ لرو چې I am from افغانستان څلورم کې بیرته موږ تاسو برازیل پاس کړی دی I am from Brazil چیرې بیا هم زه دې ته کال وکړم without arguments یعنې arguments پاس نه کومه دغه ته نو موږ ته به بیرته هم افغانستان په پنځم قدم که وګورو I am from افغانستان ځکه دا یو ډیفالت ارګومنټس دی د فنکشن لپاره چې موږ تاسې کوم وخت که یو څوک وغواړي مثال هغه فنکشن ته کال وکړي او ارګومنټس پاس نه کړي نو د هغه لپاره ډیفالت ارګومنټس باید موږ تاسې انتخاب کړي بله موضوع موږ تاسې passing a list as in arguments څنګه کولی شو یو فنکشن ته د یو لیست پاس کو د ارګومنټ په شکل یو ټپل پاس کو د ارګومنټ په شکل یو ډکشنري پاس کو یو سیټ پاس کو د ارګومنټ په شکل نو موږ راځو لومړی زه غواړم چې یو سیټ کریټ کړم دا یو لیست زه غواړم کریټ کړم پیپل banana او همدارنګه دریم چری دا زما لپاره یو لیست زه غواړم دغه مکمل لیست یو فنکشن ته پاس کړم لومړی زه فنکشن ډیکلیئر کوم ډیپ my bank fruits په نامه یا دا یو الیمنټس دی چې ما د فنکشن ته ورکړي او زه غواړم دغه پرینټ کړم د فار لوپ پوسټ فار ایکس چیرې زه راسم دغه فنکشن ته کال وکړم دا فنکشن ته زه غواړم مکمل د فروټس لیست پاس کړم نو زه راځم دغه فنکشن ته لومړی کال کوم د فنکشن نوم لیکم فنکشن مای فنکشن پرنتیسز یا قوسونه خلاصوم او په دغه قوسونو کې زه دغه فروټس پاسوم که چیرې راسم زه دغه یوازې فروټ ته واړوم هم کوم تغییر نه زه به دغه فنکشن ته فروټس دغه مکمل لیست پاس کوم که چیرې زه دا رن کړم که وګورو اپل بنانا چری یعنې دغه یې ما ته پرینټ کړه چې دا خپله د فنکشن ته موږ کولی شو یو لیست پاس کوو مکمل لیست یو ټپل پاس کوو مکمل ټپل یو سیټور پاس کوو یو بل زه غواړم په همدا شان یو بل مای
my tuple زه غواړم دا ځل یو tuple create کړم غواړم یو لیست ورته پاس کوم او یو tuple نو زه دلته یو بل element اخلم my tuples دا یو بل زه غواړم tuple ورته پاس کوم خو راځم دلته د دغه for loop وروسته زه یو بل for loops لومړی به زه print statement واخلم چې زموږ ستاسې لپاره tuple او دغه جلا سي بیا بل for y in my tuples print که چیرې زه دا پروګرام رن کړم نو tuples به هم ماته که وګورو دغه fruits چې دی دا ما نه دی کال کړی زه غواړم چې د my function ته دا دوهم elements هم کال کړم نو my tuple ځکه ایرر راکوي چې دلته د parameters دوه وه او موږ تاسې arguments یو پاس کړی و که چیرې زه اوس پروګرام رن کړم که وګورو apple banana cherry دا یو لیست و او first second third او دا زموږ لپاره tuples چې دې ته موږ تاسې وایو چې موږ تاسې فنکشن ته کولی شو یو مکمل لیست مکمل tuples مکمل ډکشنري او هم مکمل سیټ ورپاسو چې د فنکشن په ریټرن ټایپ او هغه فنکشن چې موږ ته یو ریزلټ ریټرن کوي په هغه په راتلونکي کس کې بحث